Komandan sahip. Komandan sahip. Komandan sahip. قاتل تر دې کوټې پورې راغلی دی. ډګروال یې ویشتلی دی. ډګروال یې ویشتلی. ډاکټر راشه، د وتلو لارې وتړئ. قاتل کېدای شي چې اوس هم په روغتون کې وي. بیړه وکړئ. شفیقه، ډګروال یې شهید کړ. له روغتون څخه یې څوک هم ونه وځي. دروازې وتړئ. ډګروال شهید شو قمندان صاحب. ځان دې کنټرول کړه شفیقه، کنټرول کړه، بیړه وکړه. امر هم پر ځای کېږي قمندان صاحب. له روغتون نه یې څوک هم ونه وځي. په هر چا مو چې شک راغی وینیسئ، څېړنه ترې وکړئ، پیژند پاڼې وګورئ. تاسې دواړه پورته لاړ شئ. تاسې دواړه ښکته لاړ شئ. زرکا او بېشرفه، ستا له خبرې سره ولې اړیکه نه ټینګېږي؟ زما خور ته دې ولې زهر تېر کړل؟ هغې تا ته څه بد رسولي دي؟ موږ خوشې کوي. غلی شه جلۍ، زه دومره وخت نه لرم. خورې؟ او په دې معنا چې ویښه شوې، اوس باید ویښه شې. دا درمل خپله اغېزه په 12 ساعتو کې ښیي. یو ساعت تېر شو، پاتې شول 12 ساعته. لومړی دې لږ لږ ځان سوځوي، د ځیګر فعالیت له ستونزو سره مخ کوي. وروسته بیا سږو ته ځي، اعصابندي رامنځته کوي. بیا تر ټولو وروسته زړه ته واره رسېږي. د هغه څخه وروسته ښکاره ده چې مرګ دی. دروغجنه، هلته دروغ وایې. مه ګورې، خور مې نه مړه کېږي. دا جلې غلی کا. خوشې کا، خوشې کا. موټر ودروه، کېدای شي چې مخابره کې کومه ستونزه وي. نشته؟ نه نشته. کوم بل څه خدمت شته ګرانې؟ زه هم تږی شوی یم، ستونی مې بیخي وچ دی. زه یې له هغه دوکانه راوړمه. سمه ده، چې هلته لاړه شي او بولک ته زنګ ووهې چې راشې، موږ وژغورئ. صبر وکړئ. هغې ته غږ وکړه، قومندان را روان دی. په کراره پام کوه جلۍ. بخښنه غواړم عسکر وروره. ته ولې داسې وارخطا یې؟ عسکر وروره، ما او خور مې اسمین، ما تا ته ونه ویلې چې له موټر څخه مخ کښته کېږه. هله نو زر کوه روغتون ته ځان رسوو. تاسې ناروغ لرئ؟ په موټر کې ده، زما خور ده. له خپل خاوند سره مې روغتون ته بیایم، هغه عملیاتېږي. شفا دې وي. مننه کوم. وتلو لارې وتړل شوې قومندان صاحب. پرته له پیژند کارته، پرته له څېړنې او پلټنې څخه هیڅوک هم مه پرېږدئ چې لاړ شي شفیقه. امر هم پر ځای کېږي قومندان صاحب. همدا اوس د لیلا او د هغه باران نومي ګیدړ کور ته لاړ شه. هر ځای یې ولټوه، له ګاونډیانو یې پوښتنه وکړه، وګوره چې د هغوی په اړه کوم معلومات شته که نه. په سترګو قومندان صاحب. دا بدبخته څنګه دې خواته ګوري لکه چې زه یې پېژندلی یم؟ څنګه داسې اخواته ګورې شفیقه؟ زه ګنګ شوی وم، ژوندی اوسې. مهمه نه ده، لږ پاتې و چې شیشه ماته شوې وای. مه ودرېږه شفیقه، زر کوه. امر هم پر ځای کېږي قومندان صاحب.
ما ودرېږئ زمریانو، زر کوئ ټولې کوټې یوه یوه ولټوئ، د ټولو پایوازانو پیژند پاڼې وګورئ، یو له بل سره مرسته وکئ، پور تش کئ، شکمن کسان یو ځای کې راټول کئ. ستا پښه وینه شوې ده، که غواړئ له ډاکټر سره ووینه. زه هم ډاکټر پسې ګرځم، ژوندی اوسئ. دا ناروغ لکه چې ډېره بیړه لري. قمندان صاحب، قمندان صاحب. حسن ازمریا، څنګه یې؟ ښه نه یم قمندان صاحب، خپل حق دې راوبښه. داسې خبرې مه کوه د فاطمې زویه، زه غواړم چې د خپل عسکر د حالت په اړه پوه شم. ډاکټره، ډېره وینه ضایع کړې، وینه لټوو، وینه پیدا کوو. د وینې ګروپ یې مشخص که، هر عسکر وینه ورکوي. ټاکان مه ورکوئ، په کراره. اوبه ما ته اوبه راکئ. وزغم ازمریا، اوبه اوبه، سوځېږم سوځېږم. ودرېږه وروره، صبر وکړه، ودرېږه. مونږ ته د پوړ د تشول امر شوی دی وروره، که تاسو د دې پوړ ناروغ نه یې نو زر له دې ځای څخه لاړ شه. زه هم د ملي امنیت کارکوونکی یم، په نښته کې ټپي شوی یم، په همدې پوړ کې هم لاس مینځلو ته ځم. شفا دې وي، سمه ده، ځه، ژوندی اوسئ. حق مرا وبخښئ قمندان صاحب. ته ولې په خبره نه پوهېږې د فاطمې زویه؟ تر اوسه ستا ډېر کارونه پاتې دي، زه دا نشم منلی چې ته راته وایې نشم کولی. ډاکټر صاحب، دا ناروغ په دې کوټه کې ساتو. وی نیسی قماندان صاحب. امانت دې له ما سره دی زمریا، کله چې له دې ځای څخه ووتې بیا یې زه درته په غاړه کوم.
وي د ګیدړانو مشر باران تا باید زنوی لیدلی آس کرا نیا جانی حق در او بکا فاطمه نیا جانی المسای دی شهیدی گی ایلو یا خدایا تزم المسای او ده طولو مندو بچان وساطا ده ظالمانو لسونا او گوله یو تای مپریده چی ده اخوی پزانو لگیگی یا خدایا تاسو په دې کوټه کې څه کوئ؟ دا مې امنیتي ملګری و، دواړه په یو نښته کې ټپیان شو. پوهېږم شفا دې وي، خو تاسو باید ووځئ. ناروغ لږ وروسته د عملیاتو کوټې ته بیایو. زه باید زر له دې مصیبت وهلي ځای څخه ووځم. زیلان له مرګ سره لاس او ګرېوان ده. بخنه غوړم روره اته خې خې ژوند یو څه کمانډان صاحب پټول پړونه کاس کران دي ځینې پړونه تر شوال څنګه چې تاسو امر کړای د ټولو بشن کارتونه ګورو چاته نه زما غاورې چاته نه څه دې وکړل بارانه راپور راکړه کار پای ته ورسېد ډګروال ووژل شو څه چې د غوښتل وشول لیلا ته زر د زهرو ضد پچکاري وکړه آفرین سرتېریا وګوره مینه انسان څه ډول کارونو ته مجبوروي خو دنده دې تر اوسه پای ته نه ده رسېدلې بارانه اوس د خپلې نوې دندې لپاره پته مه اوسه زموږ معامله داسې نه وه بدبخته په خپلې ژمنې دې ودرېږه خبره مه وکړه بارانه کنه نو داسې به دې وسوځم چې په خپل ځانم پوه نه شې زما دې امر پته مه اوسه ګوره زیلان زما مېرمنه ده ما د زیلان دپاره دا کار وکړه که په هغې څه وشول زه تا ژوندی نه پرېږدم د زیلانی وتار ویخته ته هم زیان ورسیده نو هیڅوک بیا تا له ما څخه نشي ژغورلی تا به د عبرت لپاره د غره په سر کې په درې ورځو کې وسوځوم هیڅوک به هم ستا هیرې پیدا نه کړي باران څه کړی دی ستا خاوند اتل راووته ډګروالې وژلی دی خدای دې وبخي غږ دې مه پورته کوه درمل مرمل نشته لکه چې زهرو دې په بدن اغېزه پیل کړې ده خورې په کراره کراره خپل ځیګر سره خدای پاماني وکړه خدایا خدایا اوبه اوبه ما ته اوبه راکوي د خدای لپاره اوبه اوبه راکوي خدای دې له تا څخه راضي شي راضي شي حسنه زویا زویا حسنه نیو جانی حسنه نیو جانی ته دلته څه کوې
ساله بارا دلتا راغلما زویا کلا چه ساپا اڑا خبرا شوا ما دلتا راغلما حسن جانا زمانا زولی زویا زمگران زویا انیا جانی دوال جانی از خو کویم و گوری داده پا پخوال آدیم حسن زویا او دلی دم رازا چه زو زو چه تا زنیا جانی رازا ابیاد فکر کسی کردی؟ گورا، اکاسب خرابی چلی، ازل تا سر اولی تلم، سل دوری میں وحی خوشوی آسن امزد اصاب خرابی چلی، سل دوری پورا وڑایا سامادا، رازا انیو جانی حسانا، حسانا اتما چیز بیایی؟ حسازو، رازا انیا جانی ده هز بزان پونوشو او شهید چو زویا صبح چه شهید چی حقا مر نویجوان دای بی ده چه دول کرده ده ملگره خمی شهید چوائی و ده او سنگ پا پخو ولانده که خدایی و غواری ودری دلشی ستادی ملگری ده شهادت مقام تلاسا کو حسن زویا لگو رستا زمگ ده خاغل حضور تزی زمون خاغلی او گران پیغمبر آغای خپل حضور ته خوخ کیدای انیا جانی پشای وینه ده آغا هم ده شهادت مهار ده زم اقام اقل زویا مور خطا کی که درد مدن ایسا سوی ده ام دیل پارا هیز اندیکنی تا ارتیا نیشتا انیا جانی لکه چه ما هم آغا مقام تر لازه که لکه چه ازا هم شهید شما ها؟ آه حسن زویا آه شهادت پرختیا سره هم یوه لوړه مرتبه ده د هر چا په نصیب کې نه وي پا جل داول سره دوینه دارتیا خبر خبرو اتا سندیک نمکوی قماندان صاحب در طول کسان زمگ دی تپیشو و اسکرو لپر دلتا رغلی دی وینه ورکولو لپر رغلی دی دی دل پسیر کلچه نخطه نخبر شینو سام دلست زنون دلتا را رسوی ودره که ورورا اخپلا پیجن پانم را وکه خدای دل دوی چخه رازیشی شفا دیوی جنده اوسی سامن اتت لائشی زمگ خلق دیر بایساس خلق دی قماندان صاحب په بلوک کې چې څومره اسکر ول ټول دلته راغلل غواړي چې وینه ورکړي زر کوي هلکانو په نوبت کې ودرېږئ زر کوي ډګروال ایحان الانیا چې د ټپي شو واسکرو د لیدلو لپاره روغتون ته راغلی و د ډزو په پایله کې په شهادت ورسېده د پیښې په اړه پراخ چانیز عملیات او پلټنې پیل شوي دي امنیتی چارواکو د پیښې د عمل یا د عاملینو د نیولو لپاره سیمه محاصره کړې ده تاسو ته به په دې اړه نور معلومات په راتلونکو خبرې ټولګو کې وړاندې شي وای بارانه وای په دې معنا چې د ډګروال د وژلو په دنده کې بریالی شوې له دې څخه وروسته کیدای شي چې هغه د قمندان د مرستیالې څوکۍ لاسته راوړي ستا غږ په دې ورځو کې ډېر لوړ شوی دی روژه سرتېرې ته خو پوهېږې هغه چرک چې بې وخته اذان کوي له هغه سره څه کېږي ته باید یو فورم واخلې او هلته دقیق معلومات ولیکې سمه ده په دې ډول سره هم تاته کومه ستونزه نه پیدا کېږي او هم زموږ کار اسانېږي له کوم ځای څخه یې واخلم هلته لاړه شکین لور ته وګوره یوه کوچنۍ شوبه ده سمه ده ژوندی اوسې ودرېږه Thank you.
عدالت آنها ول بده. جان دایوسی اورورا. جان دایوسی. په ما کې ستونزه نشته، لکه چې په شمال کې ستونزه پیدا شوه. وګوره، ومې ویشته، ودرېده څنګه مې وویشته؟ وګوره اوس وګوره، ګوره مې مرګریا، دا څنګه داسې وشو؟ وزغمه د فاطمې زویه، وزغمه. نیا جانی تجربه. نیا جانی، آبیامی تکلیلی، چه دست را دگوری؟ غلایش، غر سرایش وی، اوس هم دیری خبری که وی. ور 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 ور، نور نبیزای خبری که ول باز که. کن خالق دلی و نگرنی نور نو غلایش غلایش. چته نه ونه خوځيږي کنه نو وژنم دي مړه ریګاسمین ځه ام دلته ودرېږه ورځه بي پروتوکا ته دې باندې واته وړاوه تاسو غلط کار کوئ خوله دې بنده کا ټول ځایونه ولټوئ که کاغذونه او هر څه مو چې پیدا کړل روای خلی دلته راوړئ ټول ځایونه ولټوئ لیلا چیرته ده لیلا چیرته ده بې شرفه زر کوا درته وایم زر کوا غوږ دې پورته نه کړي ماسکې شه د لیلا غږ له همدې ځایه اورئ همداسې نه ده مخکې شه پاڅېږه بې شرفه پاڅه غږ کې راوباسه پام کوه چې کوم پیځه حرکتونه کې یو زیو کناک یو د پټو خبر اوریدلو ځای مو پیدا کړ اوس هم غږ پکې اوریدل کیږي غږ یې خبرې سره وصل کړه کناک یو کېدای شي چې زمونږ کار اسانه کړي پوه شوم قومندان صاحب غږ یې لوړ کړه درته وایم مخوځېږه زیلاندې په ښکاره ډول وژله ها بدبخته هغه زما مېرمن ده
هغه ته د زهرو پچکاری وکړه او سورته د زهرو زد پچکاری وکړه د زهرو زد پچکاری نشته ا دنه دې تر اوسه پایته نه رسیدلې و ژوند دی هو څنګه پایته نه رسیدلې بدبخته د لیلا وخت الله پاته دې مډارېګا کته ما وژنې نو د زهرو زد پچکاری نشه پیدا کولای د څه شي زهر د څه شي پچکاری دوی په لیلا څه کړی بدبخته راکا د زهرو زد پچکاری راکا ګوره د زیلان څخه به مخکې ته ووژل شي زه د لوړ پوړو چارواکو امر پر ځای کوم بارانه ستا دا ګواښ ما نشي ډارولی ته هم خپل عقل دې په کار واچوه یو بل کس به هم وژنې له هغه نه وروسته بیا پچکاری لاسته راوړی شي وخت کمیږي د همدې له امله بېځایه وخت مه تېروه هغه څوک دی ها زه بل څوک ووژنم ته بیا څه پلان لرې بدبخته کوم کس چې ته یې باید ووژنې هغه به په خبرونو کې وګورې تا سره زما کار پای ته ورسېده معامله خلاصه شوه یا به اوس د زهرو زد پچکاری راکوې او یا وژل له تا څخه پیلوم دا چې زهر له تا سره ول نو د زهرو زد پچکاری به هم له تا سره وي دا ځای ګواښونکی دی مخکې له دې چې د ده کسان را ورسېږي باید لاړ شو زمونږ په لاس کې کوم کاره ثبوت نشته داسې ښکاري چې ډګروال دوی د باران په مرسته وژلی یو بل کس هم پرې وژني خو څوک کوناکیاو دوی چیرته دي چیرته ځي تر اوسه مو نه دي پیدا کړي جواب منفي دی یو زیاو دوی پیدا که شفیقه که نو په مونږ به ناوخته شي هم به لیلا ووژل شي او هم به یو بل کس مونږ یې ځای نشو په ډاګه کولی یو زیاو دا جلې څوک ده دا زما د میرمنې خور ده تاسې تللی شئ په سیمه کې دی شفیقه په سیمه کې دی په سیمه کې دی و مې اورېدل یو زیاو شفیقه په کوم ځای کې چې د موټرو تلاشي روانه ده هغه ځای زر معلوم کړئ بیړه وکړئ د سیمې په ټولو ځایونو کې د موټرو تلاشي روانه ده یو زیاو شفیقه خبر ورکړه امنیتي چارواکو ته خبر ورکړه چې هغوی پیدا کړي پوه شوم یو زیاو قماندان صاحب حسن عملت خانې ته بیایي حالت هیڅ که نه دی که یو ځل یې وګورئ کیدای شي پام کوه شاینه له خولې څخه دې یوه منفي کلمه را ونه باسې ډارېږم چې د دعا پر ځای بل څه ونه وایم د خدای په مرستې سره حسن ژوندی پاتې کیږي پوه شوې ژوندی پاتې کیږي ویز غما حسنا ویز غما څه خبره ده کوناک د هغوی ځای مو پیدا کړ د سیمې ټول امنیتي چارواکو ته د اړتیا وړ لارښوونه وشوه یو زیاو هغوی لټوي د جلیل په اړه کوم خبر شته کوم خبر کوم شاک هر څه شوي جواب منفي دی یو زیاو کوم ځای کې چې پېښه رامنځته شوې هلته پلټنه روانه ده راځئ خورې یو روغتون ته به لاړ شي باران وروره نشو تلی یاسمین نیول کیږو Oh,
زیم باران جواب را که آگیر سرتیریا آگیر سرتیریا جواب را که قماندانا باران سرتیریا پا سخت حالت کده ای آورم سرتیریا ڈاکٹر زر پیدا که آگیرا بیڑا وکا زیلان ملکی گی موخ حسا که اوچه حال سا در شو ڈاکٹر جا زید آئی دلولان پا کام که بندی دائی ما تا وقشا گیرا زٹو کی نکوم وقتم نلارم زیلان سر دیرم لکی گی او سا غورس پا یاد راوالا چی پا یوکار کی مگیر کرده بی زجی چوائم همه غوکا پوشوی د دې کار په سزا خو پوهېږې زه تا په سازمان کې بندي کوم اظاره درڅخه اخلو بیا دې دمه وو سمه ده باران سرتیریا پوه شوم ته ولې داسې ګورې بې شرفې باران سرتیری ته داسه په کوم کار ګیر کړی وې قمندانه چې دومره زرده ورته غاړه کېښوده ډېر اندېښنه انسان ته مصیبت پیدا کوي روژه سرتیری په دې خبره تر ټولو ته ښه پوهېږې زه لاړه شه ډاکټر خوشې کړه چې له دې ځایه زر لاړ شي بیړه وکړه زه زر کوه د ډګروال د وژل کېدو په اړه وروستي معلومات زموږ لاسته راورسېدل د پلټنې وروستي معلومات هر څه ښکاره کوي د رسمي سرچینو له مخې د قاتل هویت او اصلي موخه په ډاګه شوې هم ده دا څه پلټېدي دومره نو نشي کېدای ډېر لوی دروغ دا یو ډول کرکه خپرونکي دروغ دي څړنو او پلټنو له مخې ویل کېږي چې د ډګروال د وژل کېدو په تور په سیمه کې د ډلې کې مشر په صفت دنده لرونکی جلیل کیسکین د نیولو په اړه هلې ځلې روانې دي همدارنګه ویل کېږي چې د پېښې تر شا پټه مینه ده او ډلې کې مشر جلیل کیسکین ډګروال ته په زړه کې کینه درلوده د همدې له امله یې ډګروال وواژه د ځینو سرچینو له مخې یوه څه موده کېږي چې ډلګۍ مشر جلیل کیسکین له یوې ترهګرې سره چې ځانګړی نوم یې سیلان ده پټې اړیکې درلودې دومره دروغ ویل زیاتی دی خو دا څه ډول یو تور دی دا څه ډول یو چا باندې تور لګول دي ویل کېږي چې د ډګروال په قطر تورن جلیل کیسکین یو واده شوی سړی دی چې یو ماشوم هم لري همدارنګه ځینې سرچینې وایي چې تورن کس یو څو موده له خپلې مېرمنې څخه جلا و او په همدې موده کې له یوې ترهګرې نجلۍ سره چې ځانګړی نوم یې زیلانده پټې اړیکې درلودې په دې وروستیو وختونو کې ترهګره چې ځانګړی نوم یې زیلانده د ډګروال کور ته ډېر تګ راتګ کاوه او ډېل کې مشر جلیل ډګروال د دې له امله وژلی دی چې ګواکې ډګروال له ترهګرې چې ځانګړی نوم یې زیلانده اړیکې درلودې همدارنګه ویل کېږي چې ډېل کې مشر جلیل کیسکین له دې ترهګرې سره چې ځانګړی نوم یې زیلانده د خپلو پټو اړیکو له امله د ډېرو کسانو د وژل کېدو په تور هم تورن شوی دی یو بل کس به هم وژنې زه بل څوک وژنم ته څه پلان لرې بدبخته کوم کس چې دی باید وژنې هغه به خبرونو کې وګورې دا څه ډول لوبه ده دا سیمه څومره بد قسمت لري چیرته چې قاتلان دي چیرته چې بې وجرانه خلک دي هغوی ټول په دې سیمه کې فعالیت کوي خدایا زرکوا حساب خرابیا اوس وارستا دی چې د یونیفورم حق دې پوره کړي له دې ځای څخه د وتلو لپاره باید یوه لاره پیدا کړي هر ځای کې د تښتېدلو یوه لاره وي لږ فکر وکړه حساب خرابیا Thank you.
بے شرف چاہتے ہیں دا سے ناوڑا چلن بل سوگ نشی کول ہے دیکھ پلو ملگرو زیادہ دیو بخا ڈل گئے مشرا آگوی نو پوہی گا چی منگل پا خواس خمل گرتی آدلو دا بے شرفا تا زما ملگرے نئے حتا زما دخمن ہم نشکی دلے رزیلا کا غیر اللہ رینو دالا سونا میں خوشکا ستا دا چلان میں اس خواخ نشو جلیلا منگ دوارا پیوی ڈالے کی نئیو دا دے ہواد راتلوں کے لپارا کار نکو تا سے پہے واد کے پراتل دے سخچے دے بے گناہ و خلقوینے وز کے بلحس کار نکوائی تا سے دے دولت پو منس کے دے خلقوینے سکے بے شرفانو ستا سو پا ڈالا کے دے کار کولو پر زائے کچیر تا زپا گولے والا گی گا مومد شم دا کار خگنم ام دوم را پلاتے وائل بس نکوی تیارہ دا؟ تیارہ دا قماندان سائب ادا ورستای پیچ کارائی دا زانا مغزو تا دا زیانا سولو لپارا دا ورستای پیچ کارائی دا یوا پیچ کارائی یوا موخا منگو استاتا یواز یوا پیچ کارائی کو اغا پیچ کارائی اتاز منگ لوری ترا گرزوی تبا بیاز منگ دا ڈالے کاس شی دیتا جواب ورکا حکم بی دیارا کتو نکی کنو نوشتل کی گی واخلا جواب ورکا امر وکی قماندان صاحب سوگ دار اول خبری سبتوی بی شرفا سوگ داسی خبری سبتوی دیر وقتو شو چدی باران او دلائل آغاگ نشتا از زایم تو روسا ورطنه دا پیدا کرده اخپل زایم تثبیتوی قماندان صاحب خو هر امروی پیدا کوم هر ستا یاردی بی شرفا اس نو منگ باید لیلا پیدا کو بیڑا وکا پسر کو قماندان صاحب خواه منگ سا خبری کولی ازا غوارم چل اخبال پخوانی ملگری سر خبر کولو تا دوام ورکم یوز یو کناک یو کمزای که چی چاتنده ده غزای غگونه ملاست را اولال تیو آورا ای دلگی مشر جلیلا تسنگ از منگ لاستا جوان دی اولوی دی ما خود فکر کوا چی تا بویش دل شوی اوسی دا ورسته پچکاری در دلگای مشرا لده سی خورستا دا کار خلاصی گی کال ده پچکاری ورسته ده تا وای چه پلار دن واجنه نو واجنه یه نا گرانه منگ با انصافه خلقیو البته چی داسی ورطا نو وای چیز دلار شه پلار دی واجنه یه وازی دوم را ورطا وای چی لیلا واجنه آقا که نوی به شرف دا کماندو دی که یا فرصت هم لاستا ور آقای نمانگ طول با اصازوی پشکاری خوبانی خراب شوی انا قماندان سید ویکا دا پشکاری لطازخ قاتل جوڑوی دلگای مشرا اتا سه انجلی ته زهر نه دی دیر کړي اغه حسن هم نه مړ کیږي له هغه پشکارای څخه د ګټه پورته نه کړه اغه زهر د لاله د وژلو لپاره نه و د ډګر والد وژلو لپاره و او د دې لپاره و چې لیلا تل ما سره پاتې شي تر سوچ د زهر زت پشکارای له ما سره وي اغه جلی مجبور ده چې ځان ما څنګه تر ورسوي موږ نه غواړو چې د ډګر والد وژن څخه ورستا د هغه د وژلو تور په منګوله غول شي دا د مینې یو جنایت دی اوس به جلیل در دکر والد وجل سخه و روز تا غطر حکر وجنه چه ورسته رمینه لدی ستامو خدا دا جلیلا خیه و پیشنه چهرته دا چه ولی دا وی وجنه سمره وقت نیسی؟ کلا چه دا در ما لوین سره گرد شی او لوین سره یاوزای مغزو تا ورسی گنو بیا حقا نام تو دلگای مرش جلیل با حقا پخوانه جلیل نوی قماندان سایب دیا رو باد خونده با کار کوی ده ده کار لپارا امو گی یوازی یو سات تارتیا لرو یوازی یو سات خبال دنده تا در نوی ولارا امو خده او پیجنه
زرکوا سڑیا زرکوا لا سونه د خلاص کا قانونو په ډیر لوی مصیبت کې باخته شي. داسې هم ویل کېږي چې د ډګروال په وژلو تورن ډلګۍ مشر جلیل کیسکین هغه ترهګر هم وژني چې ورسره مینه یې درلوده. د ډلګۍ مشر جلیل کیسکین د نیولو لپاره په سیمه کې عملیات دوام لري. دې کار ته وګوره، د جلیل په مرسته لیلا وژني او دا ټولې پیښې د مینې جنایت په نوم خلکو ته ورپېژني. قمندان صاحب، د حسن عملیات خلاص شو. دلګۍ مشر جلیل وتښتېده. داسې مه ودرېږئ بېشرفانو، هغه سر را پیدا کړئ. دا تا هغه ته ورکړی و کله چې زه ولوېدمه، کېدای شي هغه وخت اخیستی وي. بلوکتا زباید بلوکتا زنگو هم ډګروال د قتل په تور د تورن ډلګې مشر جلیل کیسکین په اړه وروستي معلومات موږ ته رسېدلي دي. ویل کېږي چې د ډګروال په قتل تورن جلیل کیسکین یو واده شوی سړی دی چې یو ماشوم هم لري. همدارنګه ځینې سرچینې وایي چې تورن کاس یو څو موده له خپلې مېرمنې څخه جلا و او په همدې موده کې له یوې ترهګرې جلۍ سره چې ځانګړی نوم یې زیلان ده پټې اړیکې درلودې.
په دې وروستیو وختونو کې ترهګره چې ځانګړی نومې زیلانده د ډګروال کور ته یې ډېر تګ راتګ کاوه او ډېلګې مشر جلیل ډګروال د لامله وژلی دی چې ګواکېډګړی نومې زیلانده ورسره اړیکې درلودې. همدارنګه ویل کېږي چې ډېلګې مشر جلیل کیسکن له دې ترهګرې سره چې ځانګړی نومې زیلانده د خپلو پټو اړیکو د درلودو له امله د ډېرو نورو کسانو د وژلو په تور هم تورن شوی دی. همدارنګه داسې هم ویل کېږي چې ډېلګې مشر هغه ترهګره چې دا ورسره ډګروال وو ژپړی پر ما واچوله وایې بې شرفانو زه باید سردار قمندان پیدا کړم. پام کوه چې حرکت ونه کړې. که د ځان په اړه دې فکر نه کوې نو د هېوادوالو په اړه دې فکر وکړه. ستا یو حرکت سره چې دلته هر څوک دې ټول وژنم. زه چیرته ملګریه؟ لکه چې زه شی چوایم. نیا مې چیرته ده؟ وای قومندان صاحب ملګریه، لکه چې تاسې هم شهیدان شوي یئ. هغه مقام ډېرو لږو خلکو ته په برخه کېږي د فاطمې زویه. مونږ چیرته او شهید دل چیرته؟ حضرت عمر هم د شهادت په اړه همداسې ویلي ول. موږ په روغتون کې یو ملګری یا د ټپي بهر ته کړل. هغه سړی باران ګیدړ. کوم باران زمریا؟ قومندان صاحب هغه ګیدړ دلته و. ما ته یې ګواښ وکړ. وروستی کس هغه و چې ومې لیده. ته ډاډه یې د فاطمې زویا؟ داسې نه چې بل څوک دې لیدلی وي. قومندان صاحب زه ټپي وم، فکر خو مې خراب نه و، هغه باران و. په دې معنا چې باران روغتون کې و. دروغ هیڅکله پټ نه پاتې کیږي. زر کوه دا پیرکي تیار کړه، کسان په تمه دي. ګوره چې خراب نه کړې. پیسې مو واخلئ. ژوندی اوسې وروره. تاسې چیرته یئ؟ یو نوم واخله، یوه اشاره وکړه. اوس نو ستاسو کاسې قومندان صاحب هر څه چې غواړئ پرې کولی شئ. څوک یې؟ خبره دې لنډه کړه، ووایه څه خبره ده. سمه ده، له هغه ځایه مه ووځه، لږ وروسته زموږ کسان هلته درځي. لایلا یې پیدا کړې ده. ته همدلته کېناست مین. زه مو خلاص مینځم، راځم. سمه ده خورې. خورې د لاس مینځلو ځای چیرته دی؟ له دې دروازې څخه اوزه کین لوري ته لاړه شه، هلته دی. ژوندی اوسې. تاسې ته څه راوړم وروره؟ ته څه غواړې اسمین؟ څه درته راوړي؟ د لیمو شربت. زرکا موټر ته پورته شه، زرکا پورته شه. خوشې مکه اسمین، ته همدلته اوسه، زه راځم. ملګریه، ډلګۍ مشر جلیل چیرته دی؟ هغه ولې زما لیدو ته نه راځي؟ هغه په ما ډېر په غوسه دی. داسې هم کېدی شي ګرانه، ډلګۍ مشر په تا غوسه کېدلی شي. کار لري، په نږدې وخت کې به راشي. لیلا یې راوست قومندان صاحب. رای ولی ا
لاسونه خوشه که داده ستا دخمن جلیلا دی دولا دی راتلون کلو پارا باید دات راگارا و وجنه نومی لیلا دا زرکوا جلیلا آغا و وجنا زرکوا جلیلا آغا دی ملت دخمنا دا وی وجنا جلیلا زرکاوا جلیلا زرکاوا وی وجنا وی وجنا هم دومره خبره وا آفرین جلیلا وی تړه لیلا سوگ دا حقامی ولی و وجلا لیلا ستا دخمنه دا خوری صبر وکا راز ته تکینا اکینا کینا یو ګلا صبر راوړی بل زل تبا لیلا وجنی خو ته اندېښنه مه کوه دا هم هغې غوندې ګواښونکې وه زما په اندازې کارونه چې هر څومره یو انسان وکړي هماغومره قوي کېږي مهرباني وکړئ تاسې همدلته ماته په تمه شئ زه ځم پیچکاري راوړم بله چاره نشته نه وخته نشي که روغتون ته لاړ شو رازا لیلا رازا تخی کسانی هو رشو مکتا کسانا دا زهرو زدج کری رو لیگا کانو نزدتا شونده اینا پریگ دیو اخا لیلا با تا رازی بارانا بلا چارانا لیلی نشی که دلی هیچ وک پا مک باور نکوی سمدلا سمونی سی تر څو چې موږ هغوی ته خپل درد وایو وخت پای ته رسیږي زموږ پیرکي نوم لري وای په دې معنا چې دلګی مشر جلیل ما وژغوره زموږ پیرکي نوم لري دلته داسې څوک نشته چې د ګل آغا د پیرکیو دوکانونه پېژني مهرباني وکړئ په خوند سره یې وخورئ د ګل آغا د پیرکیو پلورنځی زو شاهینا زن من نرمه که ملگریه آرامو که سمه ده؟ ما تا خو یو زل حال وایه چه خبره ده؟
جلیل قماندان خدای ده هغه تر هغه چې ځنګړې نومې زیلان دا او لا مالې د ډګروال د وژلو په خره مېسته شمې داسلې نومې لیلا دا ډګروال آیان علانیا دې تر هغه چې لې چې لا مالې دې وډل کې مشر له خوا چې نومې جلیل کې څنګه او په وژل شو دا چې ول شوې دې چې ډل کې مشر جلیل دې لا مالې ډګروال په وژل چې هغه ل دې تر هغه چې لې سره یې نه درلودا او ډګروال دې تر هغه چې لې سره پټي اړي کې ته په دې خبرونه کې څه وایي ډګروال زما له امله وژل شوی دی دا ټول دروغ دی دوی په ما تور لګوي دا هغه ترهګره جلی ده ملي امنیت ته زنګ ووهه خبر ورکړه خو پام کوه چې څوک خبر نه شي زه هغوی بوخت ساتم دا ده هغه بېشرفه خاینه ترهګره جلی چې له امله یې ډګروال ووژل شو زما خور بېکوره ده هغوی پرې تور لګوي بدبخته دا زما مېرمن ده ته تېروتې افسوس دی په تاسو قاتلانو ډګروال د امنیت راوستلو لپاره دلته راغلی لرې شه ورازه چې زو مخ کې شي ونه خو ځيګ بدبخته bale mili amniyat dai khudai mu wa afsos dewi pa dewi bande beguna khalak wajni dewi wali mok pakara ran prik di toba toba زرکوی لګرو سټول ځای نه اسکر لټوی موږ به ځل دې ځای څخه لاړ شو وزوار ستا دے جلیلا دے دولتی راتن کل پارا دے ملا تخبنان پیدا کاوی اولا ستا دانا ہم دادا جلیل کماندانا جلیل کماندانا ته مانه پېژنې زه لیلا یم جلیل ورور زما خور مه وژنه خیر دی خیر دی داسې مه کوه جلیلا جلیلا داسې مه کوه صبر وکړه جلیلا جلیلا مه کوه داسې مه کوه جلیلا درته وایم صبر وکړه جلیلا په خبر پوه شه دا کار مه کوه صبر وکړه جلیلا ونه جلیل قماندانا دا ولې ډزک زما خور دې ولې وشلا داسې چې دا نو صبر مه کوه ما هم وشنا ډزک جلیلا جلیلا نا جلیلا پام کوا دا ته ونه کې هغه ما صاحب ورته وا جلیلا داسې ما کوا جلیلا په هوښه شه جلیلا آسمین په هوښه شه جلیلا جلیلا څه یم ستا سردار قومندان دی و دې نه پیژندم هغه ما سره دی ورته وا جلیلا سردار قماندانا سردار قماندانا هر دمه مرګه قماندانا آسمین خوره خدایا قماندان صاحب کماندان صاحب کماندان صاحب جواب راکې کماندان صاحب سماده اوس نه چمتو شو هر څوک چې منګو واړو دې بمراستې وژلې شو
درمالو زمان کار آسانه کرد. تو سوکی زستانک دیمل گرهیم جلیلا دواره یو زه کار کفو دواره یو زه کار کفو زمان دند صدا دی دولت دخمنان ختم اول دی زواله تلل شوهیم دخمنانو تا دلله اغوی تا وجله منگ راغلو تا مو وجغرله پا یاد می ندی زما دخمنان سوگ دی ستا دخمنان داد و کسی دی لیلا او باران ستا از ما او دی دولت دخمنان دی ستا دنده دی دوی وجل دی یو بل کس همشته دا زمونگ دی دخمنانو مشر دی دوی سوگ دی در تمی وویل چه دوی زمونگ دخمنان دی دوی اغا خاینان ده چه غواره زمانگ دولت لمنز یوسی دوی چه دی هر چرتا ولی دل وی وشنا خور جانه خور جانه دې خوا ته لاړل قومندان صاحب په خبرونو کې چې کومه جلۍ و خدا هماغه وه هغې سره یو سړی او یو کوچنی جلۍ هم وه سمه ده ماما ژوندی اوسې ته ښه یې ښه نه یمه زه هېڅ ښه نه یمه څه خبره ده په تلویزیون کې یې زما پړه څه وویلې هغوی په ما تور لګوي مخکې له وژلو څخه په ما خاورې اړوي خورې خورې ته خوښه یې کنه په سختۍ سره ساه اخلم د وخت په تېرېدو سره حالت مې خرابېږي د زهرو اغېزه په ما کې پرمختګ کوي موږ باید درمل پیدا کړو بارانه وخت کم دی نو به ځای وخت نه تیرو زیلان زغره تزم خو زه تاسې داسې د سړک په سر نشم پرېښودلی ته لاړ شه بارانه درمل پیدا کا ته زموږ په اړه هېڅ اندېښنه مه کوه موږ خپلې ترور کره ځو بس نه کوي چې ته درمل راوړې ځه زیلان ځه خو پام کوه چې څوک دې ونه ګوري زه درمل راخلم راځم سمه ده ځئ ترور کار زو خور جانه نه خور جانه نزو کماندان پیدا کو هغوی په همدې ځای وکی دی ډېر لرې نشي تلای سردار کماندان سردار ورور روان دی خورې سردار ورورا خوشکا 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 نا ودارے گئی ودارے گئی ودارے گئی و ته تیر قومندان صاحب دا شي څنګه وشو څنګه تمره کارونه مچو کړه بس نه ونکړه تا تل موږ څنګه نور څه غوړای خوري کوناک یو یو زیاو کوناک یو ساغا گاوری یو زیاو لایلا و اسمینی و تختول شفیقه هاگوی با ووشنی تقیبا ولو لپاره ده هاگوی غک تر پوشم یو زیاو موگی غا گاورو دا چه لایلا با کمی خواه تا بیایی غاگی تاس سر نخلاوم لایلا مونی و لقماندان سای بوسو کو
زره ډیپو ته راولئ، بیړه وکئ. پوه شوم قمندان صاحب، لږ وروسته به هلته در ورسیږو. دا کومه ډیپو ده؟ کومه ډیپو؟ بیړه وکړه روژ ده، وخت کم دی. هغه ډاکټر زر د لولان له زندان څخه را وباسه. تا اندېښنه مه کوه باران قمندانه، اوس یې را وباسمه. ډاکټر خوشکه، باران قمندان امر کړی. اګیر قمندان خبر دی؟ زه تا ته وایم چې د باران امر دی. ته په خبره نه پوهېږې، بې شرفه، خلاصه که. ډاکټره، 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 اثر دی ری وایې دا ماوله ته بیایې؟ نه نه نه، باران قمندان امر کړی دی، زیلان ته یې زهر تېر کړي دي. د زهرو ضد پچکاري ورته وکړه، پوه شوې؟ زما زړه خو وایي چې د زهرو پچکاري ورته وکړي. ډاکټره، زر کوه پاڅېږه. ډاکټره، کمره چمتو کوي، پایله وویې په سترګو. قمندان صاحب، دښمنه دې څنګ ته راځي جلیله؟ ته چمتو یې چې د خپل اتل ډګروال غچ واخلې؟ چمتو یم. مقصه خبرې مو کوم مقصه؟ آسمین خوشکای، خوشکای، تا تل من تخن ورت غوارای، تا تل خدای تخن داره گای. تخن ما هم قشا. دیده هی سرتی آن وچه تو من دم را پتاق لیف کلایلا. اگر او استی خوان نم سان کنشتا، از تاس دوارو تپات ما وام. باران از مغا گاوری وایا چنگ داڑی کنی ولی مغوصا که گا بارانا از منگ دو ملگری دی وواشل مخابرات هم تری واخستا منگ پتا غوصا شو میرمان دیل ماسر دا بارانا تا تا پتا ما دا دیر در پسی خبا شوی دا چو خبر دا بدبختا تا توای بی شرفا دا دروغ دی خوان تری غاگو کلایلا چه باورو کی ریختی آوائی مونگی ونی ولو چطه نا که زیلان تا دی چو ویلی نو زده واجنم بدبخته پا دی خو پوشا وی جزو چوکیم پایدا کوم دی او پا دی سر دی ولم بیزای خبر دی پریک دی بارانا اغا وصله بزر دل تراوڑ چه تا پریده گروالو واجه کلا چه دی وصله ما تا وسپارلا نو زلیلا تا دی زهر زد پچکاری کفم بیاده چه هر جد خو خبی لارشه پانکا چه زیلان تا چو نوی بدبخته تو خپل ځای را وخیا زر ولس والی تراشه نوری خبری بدل تو کو دا خو جلیل قمندان دی خدا خو هغه دلته څه کوي جلیل، جلیل قماندان واش پورو شو اسمین دلته هرو مرو کوم خبره ده هنده جلیل قماندان نه دی تا ورته وګوره هماغه دی جلیل قماندان دلته څه کوي
واخلا. د دښمنانو وخت پای ته ورسېده، هغوی به یو یو له مخې لرې کړي. ودرېږه ودرېږه زمریه، همدلته ودرېږه. جلیل هم هغوی سره دی. دوی چیرته دی؟ خدایا ته زما فکر له کنټرول څخه ونه باسې. خاینې، زما قومندان دې ووژه. پته یې څه کړې دي جلیل قومندانه؟ زه لیلا یمه، زه دې ونه پېژندم. تاسو په جلیل قومندان څه کړې دي؟ تاسو ظالمان له خدای څخه نه ډارېږئ؟ کمره چمتو کړه، یو په زړه پورې فلم سانه اخلو. دلګی مشر جلیل چې له زیلان ترګارې سره مینه لري، هغه په یو ډیپو کې پیدا کوي او د کینې له امله یې لږ وروسته وژني. وخت نه دی پاتې، د جلیل په مرستې لیلا وژني. خورې ما خوشې کړې، خور مې خوشې کړې، خوشې کړې. از درکاو یو وژنه جلیله، زمون دښمنه ستا په مخکې ولاړه ده، صبر مه کوه. دا ووژنه چې زمون قومندان په قبر کې ارام ویده شي. خدایا جلیله وروره، جلیله وروره، زه یم اسمین، تا موږ هېر کړو. خوله یې بنده کړه. داسې مه کوه جلیل قومندانه، دوی په تا لوبه کوي. دوی دروغ وایي، د دولت اصلي دښمنان هم دوی دي جلیل قومندانه. قومندان صاحب، د غږ ثبتولو په کوټه باندې د سردار کسانو برید کړی، همدې هم نیولی دی. بې شرفه سردار وروره، په موټر کې کسانو میوه پلورله، په هغه سرک راغلو چې فابریکه ده. جلیل وروره هم دلته دی، موږ وژغوره. خورې د زواب تر پوهېدلو ته به ژوندې پاتې نه شي. قومندان صاحب، او سردار قومندان له خپلو عسکرو سره زموږ په کام برید کوي. هغوی هېڅ هم نشي کولی. زموږ په وړاندې د هغوی عملیات تل له ماتې سره مخ شوي دي. هغه ونیسئ، وتښته، زر کوئ، روغه یې ماته راولئ. پوه شول چې غږ مو اورېدلی. د خدای په مرسته سره په وخت رسېږو قومندان صاحب. انشاءالله شاهینه، انشاءالله. تېز شه زمریا، تېز شه. دریګه دریګه دلته راشه، مخکې شه، غلې شه، دسوای نه شه،
مخشا هلا مخشا زركوا مخشا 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 هلا زركوا مخشا زركوا هلا دمي به پلورولو موټر چیرته دی ته کوم څه وینې شاهینا دا د هالت د کمانډان صاحب مکه شهاله زما خور خوشکه خبرې مکوا مکه شه هغه د څه موایې آسمی هم دبر بسنه کبي دا کار خلاصو زرکوا جلیلا خپل دښمنه ووښنا خورې کامرا چلانه کا تاسو مکه وا جلیل قماندانا خیر دی جلیل قماندانا په هوش راشه زلیلا یما ته ما نه پیژنې تا ته دا می خی دی دلته کومه څه شه فابریکا شته ماما هو خواته ده ژوندا یو سي ماما همدغه څه مختلف شي ملګری یو بل ته وصله نه نیسي بارانه ما ته دې دروغ وویل زه ستا کوم ملګری نه یم لیلا او د زهرو ضد پیچکاري راکا وصله واخله البته ما له تا سره یو معامله کړې وه یو ځای کې یې بند کوي له ده سره بیا وروسته خبرې کوم ګڼه ډیره ده دا کار تا پورې اړه لري شاهینا زه تیار یم قومندان صاحب جلیل وروره داسې مه کوه خیر دی دوی به تاسې ما خور وژنې هغه غلی کوي که نه موږ به ستونزې سره مخ کې یو ډاس شاهینا موږ بل فساد نه لرو که نه نو جلیل او لیلا دواړه به ووژل شي اندېښنه مه کوئ قومندان صاحب وخت کمیږي جلیله دښمنه دې مخکې ولاړه ده صبر مه کوه ډاز وکه دخمانا مکه جلیل قماندانا دوی تا کاروی سردار قماندان په یاد راولا زر کوه جلیل قماندانا په هوش راشا بے زای زاره مکه ولایلا نن بل دې زای څخه ستا مړی ووزی ما خام ته ونو مو باسه ټول خبرو نه بستا پړه خبره شي داز وکه جلیلا داز وکه چې دغه بال په قبر کې آرام شي خدای ته مرسته وکړه مکو جلیل قماندانا خیر دې په هوش راشه دې دروغ وایي ستا قماندان باندې دی وژلای دا دښمنه یې زر کوه جلیلا هم دومره خبرې بس نه کوي ما شی ته فشار ورکه ډګروال سره خیانت کړی تا سره هم او هم یې له موږ سره دوی دروغ وایي جلیل قماندانا دروغ
زر کوا شاهینا مهیروا زمونږ یوازینی فرصت یو ډز دی که دې ونه ویشته هر څه ختمیږي شاهینا زمری ډز وکا ته یوه ګولۍ لرې شاهینا یوه ګولۍ که نخه دې وویشته خوښه که ودې نه ویشته هر څه ختمیږي پوه شوم قمندان صاحب اوس داسې فکر وکا چې زه د دښمن په لاس کې یم یوه ګولۍ لرې که نخه دې ونه ویشته نو زه وژل کیږم پوه شوې وژل کیږم د همدې لپاره سمه نښه ونیسه زما لپاره نښه ونیسه که نښه دې ونه ویشته زه وژل کیږم زرکاوه شاهینه خدایا